مسلمانانو خدا خیال لے چې بس خوشحالی دا اختر دے اخرا اوس کا واغوندا بس دا قیتا مونگ اختر وایو نا دا اخترونا مونگ تا یو پیغام را کئی زمونگ دا اخترونا دا پیغام ورکون کی روزی دی دا طولونا غٹ اولوی پیغام مونگ تا زمون شریعت دا دے اخترونا یو دا را کئی چه مسلمانانو تا دا خبر خی خوشحالی بکے او بیا دا اختر وز یولی دا خوشحالی روز دا اختر دا روزی عمر خوشحالی پا زندگی کی نی خو دا یو پیغام و دعوت فکر ورکول لی چه ستا دا خوشحالی با دا شریعت پابند دی دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا وینا مطابق بی اختر دے خو زمون پا اختر کے رقص و سرور نشتا نغمہ و رباب نشتا گانے بجانے نشتا شراب و کباب نشتا دے نارے شور شغرب پا دے اختر کے زشریت دا طرفنا نشتا بلکہ خوشحالی سنگا دا سار وقتی پاسی دل لی مسجد تراتل لی فرض مون ادا کول لی بیا واپسی دا بیا غسل دے بیا نوے یا صفا کپڑے غسل لی عیدگاہ جمعہ تراتل لی دور اکاتا دا شکری ادا کول لی پا دے خاطر چھ دا رمضان یو عظیم میاش تیرہ شوا پا دے کہ توفیق دا عبادت ملو شو نو دا دور اکاتا دا دے پا شکریہ کی دارنگ بیا پا دے مسجد او عیدگاہ کے دا اللہ بڑائی خپلا کمزوری عاجزی دا تکبر و لویے نا پاک خبری بڑائی لویے و تکبر دا اللہ او دا خپل بڑائی نفی زیس نیم اللہ تا مکبان سر کی یو پیغام دا اختر منتدار ہے خوشحالی بھئی خود دا خوشحالی بھئی سنگا چی شریعت خولے دویم پیغام دا اختر اغداد ہے چی وحدت امت تا اشارہ دا دا مسلمان با پدی منز کی با وحدت وی اتفاق اتحاد وی زکا دا اختر پورس طول مسلمانان عیدگاونو تا مساجدو تا پا ایڑا اجتماعی شکل پا یو زیوان را جمعش راشی پا صف کی ادریگی غریب مالدار فرق ختم دا آقا و غلام فرق ختم دا غٹ و ورکوٹی فرق ختم دا اوچت نسب لاندی نسب والا فرق ختم دا عربی اجمی فرق ختم دل تک عربی اجمینی نو نن با پا حرمینو کی دا مظاہرال تکی دا عربی اجمی با فرق ختمی دا غرنگ دا تور سپین فرق ختم بلکہ اقبال دا خبر اکڑے وا ایک ہی صف میں کڑے ہو گئے محمود و عیاز نہ کوئی بند رہا نہ کوئی بند نواز اگر دا اکاسی کڑے دا دا اختر مونگتا دا تعلیم دویم را کئی دا پیغام را کئی لکا سنگا چی دلتا پا اجتماعیت دا دے فرق دا دے فرقاواریت دا دے عصبیت نہ ہٹ کر مسلمان را یوزے شوی دے طول زندگی وی دا دسی وحدت امت او درین پیغام دا اختر دا دے چی امت مسلمانان با دا خوشحالی چی مناوی دا شریعت پا حدود کے بے مناوی دا امت وحدت پا شکل کے بے مناوی خود دا خوشحالی با دا انفرادی نہیں دا خوشحالی با دا طول سوسائٹ ہے دا طول سماج دا طول ملت دا طول دین والاو دا طول مسلمانان ہوئی دا خوشحالی ندا چھتا خوشحال ہے اوستا پا معاشرہ کے سو غمجن امشتا دا خوشحالی ندا چھتا موڑ پٹ پا گاوان کے دے وگے تگے سوک موجود ہوئی تا دے خوشحال ہے او بل دے جاڑی دا خوشحالی خوشحالی ندا خوشحالی بدائی چھتم خوشحال ہے ستا دا معاشرے ہر فرد خوشحال ہے ستا گاوانڈیم خوشحال ہے تم خوشحال ہے دقا وجہ وا چی شریعت او اسلام پا دے دوارو اخترونو کے بل زان سر پا خوشحال ہے کی شاملولو دا پار ہے دا ورکوٹی اختر پا موقع صدق فطر واجب کرے دا اوغات اختر کے قربانی دا چی غریب مسکین ہم دا سر پا کی شاملش دا صدق فطر ورکولو دا فلسفہ وا چی پا دے خوشحال ہے کی تی آواز ہے نا تا سرستا طول سماج طول قوم
ستاد سوسائٹی ہر ہر فرد پدی کی شامل شی چی آغا ہم سو اخری اس کی او دا سر سایا صدق فطر غریب مسکین تمیلو شی چی دا آغا پا کور کم سہر چی خوراک سکاک دا اختر پورز بانیم پا مڑخیٹا بانی سنگ تا لباس غصت دے غریب مسکین ہم لباس واغون ام پدی خوشحالے کی شامل شی دا نبی علیہ السلام عملی خود لیوا دا اختر وزوا نبی علیہ السلام را روان دے مسجد عیدگاہ ترازی پلا رکی پا معشومانو یو ٹولی بانے تیر معشومان دا غٹو نزیات اختر مناوی و خوشا لی معشومان دی صفا سترہ کپڑے مور میاندو سنبال کڑی بار لو بھی کئی نبی علیہ السلام پہ سلام واچو یا غی پہ سلام واچو وی قتل پدی معشومانو کے یو معشوم دا سی او دا سو خفی و طرف ترے نبی علیہ السلام مولی اور توی بچے ولی ستا اختر ندے اور تو جڑل یا رسول اللہ زما پلار شہید شوی پلار می نشتا چھے کپڑے رال روڑی مور میں ہم مڑا دا چھے غرا تا کپڑے و لباس واغون دی البتا نبی علیہ السلام و السلام اگا معشوم رواغس رائے و سکور تا ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ توی دے علام باوا خپل سادر مبارک رواغس اے دو ٹکڑے کر دے یون ور للنگ و بلن والا سادر جوڑ کر آتا ہو کر دائی دغا لباس ہو یو بلنگ و بلوے سادر زاننا راتا ہو او بیا نبی علیہ السلام دا معشوم سنبالول و نباد زان سر روان کر سنگا چی معشوم روانے دا نبی علیہ السلام ورطوئی بچے نن بتا پیادلنا نن بتا سور زے پوگو باندے سور او نبی علیہ السلام عیدگاہ تا روان چی کل چی معشومانو دا منظر لید ہر معشوم دا تمنا و ارمان چی زی یتیم وے چی دا پیغمبر پوگو نن سور شوے او کل چی عیدگاہ تا رسید نبی علیہ السلام پا ممبر کیناز معشوم لاندے کیناز نبی علیہ السلام بتوئے نن بتا ما سر پدے ممبر بانے کی زمون پیغمبر دا سے اختر مناو کرو چی زان سر یتیم مسکین غریبم پا اختر و خوشحالے کے شامل کرو زمون دا اختر دا پیغام دے زمون دا اختر منتدا دعوت عمل لے چی دا مسلمان خوشحالی بیو دا شریعت پابندی دویم با دا خوشحالی دے امت تا وحدت خی اجتماعیت بخی او درم با دا خوشحالی زان لنی پدے کی با وسر نور امت و نور مسلمانان تمام پدے کی شریک خو مون اگورو زمون اختر سنگ اختر دے زمون حالت سی زمون حالت دا دے چی اخری عشرہ شی بہترین روزش پہ بہترین اوقات چی اللہ رب العزت پہ قرآن کے قسم خوری والفجر والعیال عشر لسش پہ اللہ وی گوادی بہترین اش پہ تا انسان پہ غفلت کے بے پروائے کے تیرے گا اگا لسش پہ کے زمون عمل دارے چی دا دین امخ کے تراوی یا ختم نزان فارغ نو زمون لسش پہ زمون زنانا معشومان زوانان بوڑاگان کشران مشران دا لسش پہ ٹولی زمون پہ بازار کی دیش چی بہترین روزے وے زمون دا سہری بیا دا اختر شپا چی حدیث کی راضی نبی علیہ السلام صحابہ کرام تو فرمائے چی کلا آخری شپوی دا روجے یعنی دا اختر نو اللہ رب العزت دا دے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم مغفرت کی اصحاب کرام عرض کو یا رسول اللہ دادا لیلۃ القدر شپا یاد ہے نبی علیہ السلام ورتوی نا لیلۃ القدر شپا دا دین جدا دا دادا اختر شپا یادو چی پا دے شپا باندیم دے امت تا دے خلقو تا مغفرت کی گی نبی علیہ السلام فرمائل دا اختر شپا جدا دا او دا لیلۃ القدر شپا اگا جدا دا پا دا شپا باندی مغفرت کی گی دے امت تا او نبی علیہ السلام فرمائل دا زکا خبر دادا کل چی او مزدور مزدوری پورا کی نو پا آخر کے کار پورا کولو نبا دا غتا عجر ملاوی چونکی پا دے شپا دے بندگانو اگا مزدوری پورا کرے دا روجے اختتام تورا سورا عملی پورا کر نو آخری شپا دا نو اللہ ورل مغفرتو کی او درم دا اختر وزد دا درے موقع دا چی دی پا دے رمضان او دے موقع باندے یو لیلت القدر دویم دا اختر شپا درہم دا اختر وز لیلت القدر کے
الله رب العزت دی خپل بندگانو لا مزدوری ورکی د ټول کال او د اختر شپه چې کوم دا د لیلۃ الجائزه ویل کیږي یعنی د انعام شپه په دې شپه باندې بندگانو ته انعام ملایي سړی پاس شي کنه نو پاس کېدل جدا شی دی او بیا د پاس کېدو انعام ملاوېدل جدا شی دی نو دا شپه د انعام ملاوېدو ده او کله چې د اختر رشي نو د هغې متعلق حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمای صحابه کرامو ته یو ورځو فرمایل اذا کان یوم عیدهم یعنی یوم فطرهم باها بهم ملائکه فقال ملائکتی ما جزاء اجیر وفع عمله الله رب العزت فرشتو باندې فخر کوي ورته فرشتو دا تپوس دنه کوم یو کس عمل محنت مزدوری پورا کړي دته بس بدلی فرشتي ورته ربنا جزاء یوفع اجره الله بدله دا چې پورا پورا بدله ورکړي فرشتو ته الله پاک بیا فرمای ملائکتی عبیدی و امائی قضا و فریزتی علیهم ثم خرجو یعجون الی الدعا و عزتی و جلالی و کرمی و علوی و ارتفاع مکانی لعجیبنهم اے فرشتو گواو سے زما بندگانو نارینو زنانو کم چه ما پا دی بانده روجه فرس کرده و عبادات فرس کرده و غیب پورا کرده بیا عیدگاه تراغری دی مانا دعا کئی فریاد کئی زما دے پخپل جلال عزت او کرم او پخپل چت شان باندې قسمی دعاگان بهم قبلوم او کله چې دوی د اختر مونږو کی نو الله ورته ویرجو قد غفرت لكم زه واپس کورونو ته ګونو نم ټول مات وبدلت سیئاتکم حسنات ګونو نم در لپنه کو بدل ګونو نو پسې